بيبي جي یو میاس د پاره ما د چټي راک د چشت پاره د خدای د پاره ګوره ته خو دې ته دې ته کور ما وای دا بنگله ده په دې کې چې دی و دو ډرنګ روم پکې شته سو ډانی صاحب اکچولی زما مطلب دا دی چې تاسو موږ ته یو ښایسته بنگله راښکاره کړئ ډبل سټوري چې اول پورشن یې ډېر ښایسته ډېر شاندار جوړي ډېر په مینه جوړي او دویمه حصه یې خیر دی یو کنډواله مې پروا نه لري خبره دا شی ده چې یو ناراضه ښځه اوس هم ستاسې بد کوي اوس هم ستا عزت کوي زما هاي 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 ما چې خالص ګور په خواده حال دی تا خوار زی دغه حال دی شانو هغه ویله ولته هرې کمرې سر اټیچ بات هم دی شتیا انو مش بورتوي چې موږ د هر بات سره کمره ده بی بی جی موږ به سبا اډوانس ورکو او اډوانس برته نسی واپس کېدای دا تره به کاکا جی ستا د خوشي بنگلا تا ته به دروا خلی ګرنجو بینا تاسو لمو سره وسی یو ډیر عقل من سوې زی تا دا پرته منزل وړې سړیا نه وکتی سو نسلی پولی د ربا سی بهار او رز کښته پرته کښي او رز کړچ شبه مات سی دا غي پشا نه ماتیږي او کمات هم سولا نو هغه د خپل پشې انشورنس کړی دی پدې کې هم دا غي فائدہ ده څه پدې کې هم دا غي فائدہ ده هو هیڅ مسله نه ده زبا پراپرٹی ڈیلر والا تا ہوں چاہ دے آگا سیڑھیاں نے ٹھیک کی بس وکم دا ایڈوانس پی سی ہم را سر نستا بی بی جی ایکسکیوز می لک مائی فیس زبے در وشم جی لما سر یو کنجی د پکور کی ما یو ور پی اورا چوال لما سر 2000 روپے جام اسولے آگا زبا تے درکم باقی نو تی پخپلا پاس کس پیچھے سر وا چوی په 2000 روپۍ کار نه کوي زما 1,00,000 روپۍ په کار دي کوم نو مار څه خوا واخستلې کوم ځینې وغوښتلې نو بیا غره ته ته بنگله راښکارا کا نو رندارې ته ته میسس و کار څه پور وکه یا څه په پور شرمشم او فرندارې په پور غوښتن کې او په غوښتن کې ډېر فرق خو څه نه څه خو به کوو رندارې ته پور وغواړه کله بیا پور وړو 2000 روپۍ پیسې ور واپس کړي او ویخره دا خبره هم صحیح ده خو پور به رسی ازینه غواړي دا خو ډیره ښه خبره ده ولې نه په دواړو سترګو کله ورسه السلام علیکم مرانا ذل اسود وعلیکم السلام جنت المقام دوزخ الحرام ندرد نزکام کشمیشو بعدم بخشن غارم ما خود اینو پیزندل است اصل که تو بخادیر غریب مفلس کنگلا یتیم ولی اوز دا یچو پیسی پیدا که اوز نو خلق چیری پازنه اصل که مر راغلی کندوالی از ما مطلب بنگلی پا سلسله که راغلی بنگلا؟ بیا کمان بنگلا سی او آقا خو وقتی لاخرس اسوله مش بخبری چی؟ تاسو خبری است؟ موش با خبری یون موش اخست دا بیانه ورکول تا پار غلیو تی بیانه ورکول تا مگر آقا کما بنگله چیو آقا خوی میڈم پا اتی مشلک روپی رانی ولی سا؟ تا خو جب دا موش سره کڑی وا جب؟ ما دا سری پاوی کار وقتی لپرایشی دوکا دا تا با میرس خدای تا زان ورکی زان؟ جان درا پیاد کرد مام یو چاته جان وای مگر زخوس زخوس د نیوی جان په تلاش کې بزنس بزنس کف اف د ټی کف اف اند بزنس از بزنس سو دانی صاحب تاسو دا ته جان او د ځان خبرې پریش دی بهر حال موږ دا فیصله وکړه چې دا بنگله به موږ اخلو موږ به دغه بنگلی اتی ویش نیم لکه روپۍ درکوو اتی ویش نیم لکه بالکل تا استشف چیزی ولی نه ولی نه تا استشف چیزی تم چن یا تم چن تو نه بس تم سنجت زب بالکل په خبرو تاش لما خر روان وس زب دا شي خبر سم چې دا بنگله به خامخات تیرانی سي او ماشاءالله دا شي ست بنگله
اور دا شایستہ مخونہ اسکیوز می اسکیوز ہلو السلام علیکم جو دا ادم خان سودائی پراپرٹی ڈیلر جی ادم خان بکلم خود زدر سگے منگ لتا سو نیو سہا تورستا پاتیش لک روپے باندې بنگلہ اخستے و منگ دا غے ایڈوانس در کول ل در روان کما بنگلہ ہاں اگر خود تو پاتیش نیم لک خرص وسول بلکہ اگا میڈم زما مخت جلوہ گیرہ دے عثمان خبر او اور عثمان جی جی دلربا جی دے ہم رالم جی اگر کما بنگلہ چ منگ اخستے ولا خو کھڑے مو اگر چا پاتیش نیم لک روپے باندې واخستا اوہو بارا شکر دی ما خجول بدا شهر کی تای وزنی بی اکلے مگر بدا شهر کی نور هم ډیر لوی لوی بی افغانستا انہا از ما مطلب دا دی چو آقا بی اکوف تا دست کول نو پکار بلکل نو ورطا پکار خوب سوای خستالا هونو الو خبر او آورا اگا تا وشنی میں لکا روپی در کوی او زم زنی وشت لکا روپی در کوی نیمش لکا دا اس تایس پخ پلا خبر اکوی نا بلکل اچھا اغه پنیو شلکه دا بنگله بی بی جی دا د ډیره بیزتی خبره ده بڑا بولی ورکه بکروړ شتیاوی مش باندې نیم شلکه لا زور پیدو اچھا اغه نیم شلکه لزر روپی ورکوي اغه نیم شلکه لزر روپی درکې او زن نیم شلکه شل زر روپی درکو نیم شلکه شل اچھا اگر نیو شلک شل زر روپی او ہو اس ما خدای زبلی ونی سم زن نیو شلک پنزو زر روپی در ہلو اگر نیو شلک پنزو زر روپی ویل اس بالکل رک جو نیو شلک شپیت زر روپی زدر اغه نیمش لکه شپته زر پی وای ز دیرش لکه پی در کوم اغه دیش لکه وای په دیش لکه دا بنگله رانی سی اغه دیش لکه روپی در کی او ز الو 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 اوف فون کټ سو فون کارڈز او دا تبائی سے بچاؤ سو مبارک بس اوہ سوری ستاج مبارک ستاج مبارک انا تو ازر اس جو بخن مبارک ستاج مبارک رندار ستاج مبارک مبارک ستاج جی تاسی اس بینر اوارن مات بالکل تاسو دا یو کوي او پر دې باندې ساين وکړي یو منټ پین پین یو لا بل بل وکم نه نه بس اوس بالکل ستاسو دې مبارک سي دا تقریبا د دې د نور روپۍ چې دي دا په درې ورځې کې ټوله مال راوړي دا به ګرځم مال راوړي او بالکل دا بنگلہ استیس والا اور ہاں چکھا مخدا پیسے تھی مالا راوڑا دا پیسے اشتی مالا راوڑا بیا بزا دا یوکم پا دا دویم ورز با دا کاغذات با استاسی کور سا در برسی سر جی تاو کلی گرو اتلی سی خانو تلا تلا this business talk hoes but dara us ta wa izat chok na pazan mama ta rondi ya koni ya kongai ya nus ma mitai chi ya pitai ta mitai ta se ve rala or chili ya na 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 bala khala pa ta de rala ya na ugur ta mitai khon sangati wala Thank you.
راځه راځه ادم خان صاحب راځه. کاکو دا هغه پراپرټي ډیلر ده د چاغه چې ما ګپه درته کړې وه، هغه یو سیټ چای اور نیم کیلو مٹھائی والا. مٹھائی والا دادا پراپرٹی ڈیلر دیکھایا بزرگو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ما پیر جندی نمی اچھا ادم خان سودائی سودے کی ما چول تو ادم خان ڈول والا ادم خان ڈول والا گرا پیاد کی کاکا عجب ادوی یکی شا ادم خان سودائی ادم خان سودائی ارے چن چن ویکشن چن ویکشن ما گپ وکا زو خو اصل کی و پیمین تراغلم پیسوت پیسوت تراغله نو دچی دی چې پیسې خو به تاته بالکل درکو تا د خپل کاغذان مغزان چې دی دا دی کمپیوټر کې دی دی مکمل کړی دی دی یا کاغذان خو ما وو کاغذان خو مکمل دی سوایا و دا عجب ځای کاغذان خو مکمل دي مکمل دي کیا په یقین سره بالکل په یقین سره و انو داز دی چې زما و ستا په سي د خیر په سات سره دا غږ جم بس ته درته راوړ شو هو تکرار کنه بیگم ټیک نو مانه بچا جی ته درته چې ورته د خوشمن ورته راو بالکل بالکل کاکو شه ازه ازه سوکا سوکا چې بلان نه سیا لا کپ چې درالو پیسې بغیر څوک تلایسي دا اوس چې راغله پاسل کې هغه خاص ګراک را سورکتي سودای سب تاسو عثمان جی جی درنه میګم صاحب درنه جی ورور صاحب زما خبر کوم ډیره سخت مرشنسی ده جی بی بی جی حکم حکم کوم پیغام صاحب حکم وکړه تاسو ګورې زمون کر سوکرا غلې سوکرا غلې دی تر غلې و ستړی مسه خیر سه تاسو دلته وونه مش بدل ته یونو عثمان دې راغلې دي زما په خیال چې هغه بنگلا کوم چې مونږ خوخه کړې ولا هغه بنگلا راغلې دي ها مطلب اسما خبره غلطه وختل چې ما ولي و چې بدا شهر کې درته بل غټه بیکل نسته سو نه اسما مطلب استاد مبارک سي چې دې تا ته خپل سودا ته راغلې دي خو ډېر بختوره مبارک سي تاسو دې مبارک شي خیر مبارک سودای سب تاسو هغه کاغذان د ځان سره راوړې دي هغه کاغذان مکمل کړې دي او کاغذان د یا اکچولی هغه بنگله چې ما تاسو غو کتل دومره می خوخه شوله دومره می خوخه شوله چې زه درته ویلې نشم تاسو دلی انتظار وکي دلی کې نه چلاړ نشي د دې ځای مونږ په یو منټ کې بس پیمنٹ درته راوړ راځه اوس مانه چې پیمنٹ ورته راو اوف درلم خورا ګیرونه په خرڅ کړل بی بی تی سټیر قابل سره ته څه فرق کوي دلته دا یو کور بنگلا ما په دې سره کدر پیدا کا نو زه د انعام وړ خو یې منه بالکل یقینا په دې کې شک نست ها خصمان به لکه می غوجل راووت سودای صاحب ته تا کاغذات مکمل کړه و کاغذات بالکل مکمل دي شو څه چې کم ګراک په تلاش کوم هغه خو سره بالکل کاغذات مکمل مګر ما زه ته تلیز جربک اغه پیمنٹ خوراوله ولې چې دلته زما د بیزتی ټیم را نږدې سول بخښنه دی زما د غریبۍ ټیم دی اغه زما دکان بند ولار دی ته به لږ زغر تر پیرا وړي چی خورې ها خاوري قاتل هیرې ها زار نسمارن چی خورې ویزا خورې ک بیزا خورې ک پیزا خورې ستا مخره چی خورې د شرم ال اوا چې هر څه یې اغه زه خورم انا شرم د زما پر سترګو سي نسمارن بس ټیک دی زه د کاکا جی سره خبره کوم بس دا دې وسره ته خبره وره
پلیز آقا دی کاکا جی هم راغ پاپ کاکا جی راغ سو کاس کاکا جی راغ کاکا جی راغ سو مشکل راغ فازا پهل خو دینه دی دا سړی چنه کاکا چنه دا سوزمه دا ست درس دا سړی خو برشانه کړل نه کاکا او یا دا خو د دربیلې ودی دا سړی خامخا دربیلې وای وای زموږه ټول دا ساعت په تیر دی کنه نو په دې خو ګړنجوبین ورته وای دا د مستر بین د اکا د ماما د خور زوی دی نه په دې به موږ نه وخو دادی دا بیا تارات وو شو څه خبر سی عشانو وس دا جدي کاکو ته دا خبر یې لکه دا دی هغه پراپرټي والا کوم چې زما بنگله ډیره خو خښوي وا ښه داغه پراپرټي ډیلر دی ا یاره خبرې دا چې د لوبا بچا ستا خوښه زما خوښه خو دا هغه بنگله چې په غریب آباد کې جوړ کایا بلکل هغه بنگله ده الان کې التبوز یا میران نو مې غریب آباد نکا کاکو ته زما خبره واوره ولې نه اورم څه وایې ته هغه صاحب دې موږ بنگله خوش کړې و دی له موږ سره ډیل کول ته پاره غلې دي ته هم دغه بنگله خوش کړې و وو دې هم دغه بنگله خوش کړې نکا کاکو جی بیٹا ډیر مشکله مې په دیش لکه روپی راځي کړی و دی څو وای دا خو هغه بنگله ده کاکا چې په اتلس لکه تاسو به کړو دیش لکه څنګه بی بی جی چې دی په اوویشت لکه ور سره ډیل وکړی خو نکور چې په وخت کم سټوپیټ میډم رااله یو ټلیفون را وکړی هغه په اتویشت نیم لک روپیې بولی ورکی بولی چې ورکې ما وتل بول ری ګوړیا بول زرا زه څه خبر وم چې دا بنگلې تاسو ډیل ور سره کړی دی ګنې ما به دومره لوړې لوړې بولی ولی ورکولی دل ربا ته دا ګرد تاله مور سره وکړ تا که د بنگلې بولی دیرس لکه نوی لګولې نو اوس به موږ دونې نه نقصان کېدلو زه څه خبر وم چې تاسو به دومره لوړې لوړې بولی ورکوي آ کاکا تاسو چپ سي جګړه ما سره کوي خبره دا چې دا ستا چې موته چې زه وګورم ادم خان نو زما ورور دغه بنگله چې ده کنه تر پندلس لکه بالا یو روپۍ رانار سر په خلاص سر ډېر ښه په خلاص تم کمال کوي بزرگو کمال کوي څه کمال کو اسه کمی پندلس لکه روپۍ کما بنگله ما خدا بنگله په دیش لکه روپۍ خرڅ کړې ده ماشاءالله دی د الله په نوم سر په دیش لکه روپۍ ته څه وایې دا به نو ماز یو لیونی واخستی په دیر لکه روپۍ ګرنګ بیا نو ورکړه جواب تا سره صورت ستا یم ثبوت ستا ثبوت لرم دسخط لرم اشه دا راته په چا دې خرڅ کړ ولی پتا مې خرڅ کړل دوانه ماسمو خو نه مراته جوړیږي ولی یو لک روپۍ تا نه کیرا زما په جوب کې چک نرالی یریس ما نه درته و هغه د ادم خان ګول ولا چمونه کړ ما نه دې کړ ما دې کړ څور څور وګایې شو څه کاکا کړم جوبین یاد اره دربې چکر پر ما ولي گئی وي ته دلې سمو درې ګوري چې زما سره یو چالاکی ونه کړ کني زه په عدالت کې شناخت لرم نوټس به درواستوم ګوره سودای صاحب خبره واره تاسو مر سره ډیره ناجایزه کړې ده بلکې زمر د ټوله خاندان سره ډیره ناجایزه کړې ده هونو بالکل نور نس بالکل بالکل چوب سي شنو دا ګرستا د لاس د پنځل اس لکه بنگله په دیش لکه نو پر ماته ریږي نو شپه ورځ نه ده معلوم ګرد ورځ په دفتر کې وړاوې لکه په وبکه د دوی څه پروا کاکا دوی خو په تیار باندې ارڅ غواړي بنگله راته واخه دا راته واخه هغه راته واخه د دوی بل کار ته د موږ خطا کړلو او بې وقفانه رانه جوړ کړو بې وقفه د نن ورځ سره جوړ کړی بلکې الله درسره جوړ کړی دی سم زما مطلب دې ډیر ملامت دی بالکل او نو زما بهترین مشوره دا ده اوس بلابل نور لاڅ ګوره تخ په لې فیصله په خپل وکی
زستا ډیر احترام کوم. ناشه ته زما خپلې روپۍ راکه، که نه راکوئ بیا نو ماته د عدالت لاره را معلومه ده. وروره جانه، ما درته وویل چې دغه بنګله تر 15 لکو بالا یو روپۍ نه ارزي. سر دې به ورسېدی؟ که نه نو بیا داسې وکړه چې سبا به د خیر فساد سره زه خپل رنګ در ښکاره کړم. د رنګ کاروبار کوی؟ مطلب ستا پیسې به درکړم. زما پیسې به راکړي. نو زما پیسې به نو له خیره فره راکوی. رنجبې نه ورکه جواب. سبا به انشاءالله که ته ژوندی وې ته به پیسې را ښکاره کړې، موږ به خپل رنګ در ښکاره کړو. بزرګو، یو خو ته په پښتو ډېر ټینګ انسان یې. مهرباني مهرباني، ته دغه وکړه، کاغذات تیار کړه. Anything from love, from England, say, oh my God! On a per khras paraka, laga tawar saraka, lande rai laka. Excuse me. Yes. Stand up. Sit down, sit down, gharib muflis. Khabara dada. Tasu pasandar. Ma. یا ما نه پیژندل. هر غریب سړی چې ما ته وګوري بیا وایي سر ما ته نه پیژندلی. زه له انګلینډ ځئ، تالینډ ځئ، سویزرلینډ ځئ، تی ګرد ځئ یا ته کښېنه. له هغه زه وڅښتې زه دلته را نازل شوم. په اصل کې زه راغلی یم دلته د یو بنګلاز لوکینګ فار بنګلې، کنډوالې نه دا تره کنډوالې نه، نو بنګلې د پاره راغلی یم. زما د میډمې، شی از مای وایف، یعنی زما د بیګمې دا خواهش و. How, excuse me, ladies, you're silent. زما خبره نه ده ختم سرګي. نو ما برغزو دا ویله، زما ټاک دا و چې زما د بیګمې دا خواهش و چې یو شانداره بنګله واخلم. دا ستا مخامخ بنګله نه ده؟ دلته وګوره، لوک مای فیس، هلته مه ګوره، پریاند نیسي. غریب سړی چې امیر ته وګوره، تیستیګ ته به شروع شي. نو ستا مخامخ چې کومه بنګله ده هغه اوس ما ده. نو د هغې بنګلې دپاره زه راغلی یم چې زه یې واخلم. ته خبره واوره، دا بنګله اوس موږ ده، له موږ سره ډیل وکړه، د ده سره نه. په 40 لکه زه یوه ټیډي یوه ټکه ستا دنیا سیت نه دی، زه یو ډالر نه. خبره ډن dan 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 chishu dan what you done paradan ki ba yo balam dan da bangla zma khpala da tarwasa mina da kharsa kade ze tarwasa puri malikim dan dan rarmani sang dan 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 bayana se da kaghzate sang se vidi o asha wa khpala bayana di wa مطلب غریب غریب راغه سربیره جرمانی درسه کاکا جوز زموش کار وس ستی کار وس کاکا سرجی تاسو خو کښینی ولا تایید سمک چی چپاله سر جی ثانک یو اتا جی یس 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 دا لږ خوله په کنټرول کې یو خوله ته بیا په کار درته مسله دا ده کپټم ما دا ویلی چې دا رول دا وخت چې زه کم کوم دا که زه په هالی ووډ کې وای نه آسکر ایوارډ دپاره به زه نامینیشن آف د آسکر ایوارډ دپاره به زه ولم بالکل بالکل تانه و پزیاندلم یا
پاکی کت خو مانه پیشن دلی دا گرنج گرنج بین گرنج جو بین زبانم گرنج جو بین گرنج جو بین تایی مائی گاڈ زبان کچر گرا بار کچر او مائی گاڈ